می جون دې چې کې پی کې عمران خان وی نو تاسو مو امید ته خوشحال به غریبان وی سو پوری جون دې چې کې پی کې عمران خان وی نو تاسو مو امید ته خوشحال به غریبان وی مونته د سپاو وو د بار جوړ دې مونږ کړو جوړ په پوری شانې سرکاري اسپیټالونو کړو دارنګ آسان د غریبو علاجونو کړو نو هر وخت موجود په اسپیټال کې ډاکټران وی او دا زموږ امید دی چې خوشحال به غریبان وي څوک چې مې بې وسه بې پیسو به یې علاج کوي نه به غریب چاړي نه مالدار به پرې علاج کوي هر څوک خود مختار دی که غریب وي او که میاج کوي نو ټول به ورونه ورونه به غریب وي او که خان وي او دا زموږ امید دی چې خوشحال به غریبان وي والعالمان به د جومات بدن خاګانې شي دا د بدو ورځو کیسې ټولې به تهورانې شي روکې معاشرې نه به جګړې ګندګیانې شي نه به کړي نه به کړي او بل باندې به دوی چې مسلمان وي او دا زموږ امید دی چې خوشحال به غریبان وي مونږ د عمران خان دپاره پاک الله نه سوال کوو نن چې د سکولونو ماشومانو باندې خیال کوو اوس به حافظان فارغو سکول نه کمال کوو نو ډېر به چې د سکول نه به فارغ عالمان وي او دا زموږ امید دی چې خوشحال به غریبان وي دې سره سکولونو کې بردي به علما شي دې سره بچو کې به تمیز د مشر را شي او دې سره به هر ماشوم په دین اسلام آګا شي نو دارنګه قانون نه به بدبخته ننکاریان وي او دا زموږ امید دی چې خوشحال به غریبان وي اخري بانوما د ټیم د کلی کوی چې یو شي پښتنو په اتفاق سره دعا وکړي یو بل سره مینه محبت خبر اشتیا وکړي او جوړ کړي عمران خان خپلې پښتو سره وفا وکړي یو شي پښتنو په اتفاق سره دعا وکړي یو بل سره مینه محبت خبر اشتیا وکړي او جوړ کړي عمران خان خپلې پښتو سره وفا وکړي وای د لوړوال نه بل نړۍ او ارمان وي او دا زموږ امید دی چې خوشحال به غریبان